که اولاد د نافرمانه وي نو د یا شهیدو دا وظیفه په دې طریقې سره وکړه. الله جل شانه به داسې مهربانه کي چې د ستانه به دا اولاد بیا زاریږي، قربانیږي، داسې مینه محبت به د سره شروع کی. اولاد چې کله نافرمانه شي د خلکو په سر باندې یو ډېر لوی بوج وي، هغه بوج به بیا نه وي. د نن نه پس نه به انشاءالله چې د ستاسو اولاد هر څونه نافرمانئ د دې وظیفې او د دې عمل په برکت سره به الله جل شانه هغه د ستاسو تابعدار وګرځوي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زما وروڼو خویندو، نن یو د الله جل شانه یو نوم دی او یو د قرآن مجید آیات دی. دا درته ښیمه، آسان آیات مبارک دی او د الله جل شانه نوم دی یا شهیدو. دا وظیفه درته ښیمه او دا وظیفه چې کله تاسو کوئ د ستاسو اولاد چې هر څومره نافرمانه وي، داسې نافرماني چې ته د هغه نه ډېر سخت تنګ راغلی یې. بعضې اولاد هغه داسې وي چې د مور او پلار دپاره صرف او صرف د پریشانۍ هغه ذریعه وي. د هغه د لاس نه یو کار نه کیږي، د خیر کار ته بهي نه کیږي. هغه که چېرته یو کار ته نه وشي نو هغه هم د شر نه ډک وي. خبرې نه کوي خو چې یو خبره وکړي نو دومره د فساد ډکه خبره وکړي چې هغې باندې خپله به تاسو ستومانه یې چې یاره ده خو اړه دا خبره کړې نه وه نو ښه به. یو کار به نه کوي اولاد داسې وي بعضې، خو چې کله ډېر وخت پس چېرته یو کار وکړي دومره د فساد او د فتنې ډک کار وکړي چې خپله به حق حیران یې چې یاره چې ده خو اړه دا کار کړی نه وي نو ښه وه. اولاد چې کله نافرمانه شي نو دا یو ډېر لوی بوج وي په مور او پلار باندې، لیکن دا بوج هغوی د په خپل ذهن باندې نه ساتي. سوچونه فکرونه بالکل مه کوئ. نن د الله د نوم دا وظیفه شروع وکړه، د قرآن مجید د دې آیات دا وظیفه شروع وکړه او دا کومه طریقه درته ښیم په دې طریقې سره د خپل بچې په خپله دم که. یو قاري صاحب ملا صاحب لرې کو تاسو بونه ځئ نو خیر د هېڅ خبره نه ده. بالکل تاسو په خپل کور کې په خپله د خپل بچې تاسو دمولی شئ او تاسو ته خو مخکې ما ویلو چې دا کم وظایف درته ښیم. الحمدلله ډېر زیات مونږ کوشش کوو چې آسان وظایف پکې مونږ تاسو ته ښیو، ولې بعضې وروڼه هغه داسې بعضې خویندې بعضې وروڼه ډېر زیات کمزورې وي نو هغوی دا ګران وظایف نشي کولی. دې د وجې نه زما کوشش دا وي چې زه تاسو ته آسان وظایف راوړم. ما سره ډېر زیات دي، د خپل شیوخو نه مونږ ته پاتې شوی دی او کله د هغوی نه مونږ ته چې کوم دی اجازت باندې ملو شوي دی او کله داسې وي چې مونږ په خپله د بخاري شریف کې یوه دعا کتلې وي، ترمذي شریف کې، مسلم شریف کې، ابن ماجه شریف کې وغیره مونږ په خپله یو دعا کتلې وي نو مونږ به د دې دپاره ځان له چې دی هغه کاپۍ ساتلی. کله به زمونږ هغه دلایلو نو هغه به مونږ جدا لیکل او کله به چې دی یو ښکلی حدیث مبارک راغلو نو هغه به مونږ جدا ولیکو، هلته کې د کتاب نوم د حدیث نمبر وغیره هم ورکړو. دغه رنګې یو ښکلې مزیداره دعا به راغله نو هغه به مونږ ځان ته په کافې ته راړوله د ثابت حدیث په هم لیکلو د هغه یو دعا دپاره. نو بعضې پکې هغه دغه دي دعاګانې چې مونږ ته د احادیث مبارکونه ملو شوي دي او بعضې وظایف او اعمال د خپلو اکابرینو نه مونږ ته ملو شوي دي او دا ډېر زیات آسان دي. بالکل تاسو کولی شئ، مخکې هم درته ما ویلو چې دې چینل د تمام وظایفو د تمامو اعمالو تاسو ته مکمل اجازت دی کله چې تاسو په صحیح نیت او په صحیح عقیدې سره استعمالوئ. په دغه باندې په خراب نیت باندې به دا تاسو نه استعمالوئ. داسې مه کوئ چې تاسو په دې باندې بل کس ته څه قسم له هغه نقصان ورسوئ. نو دې دپاره زه چې کوم دی هغه نه شریک کوم، صرف د ستاسو د سهولت دپاره شریک کوم. نو او بله یو ډېره همه خبره درته ښیم د وظیفه د خبرې نه اوږدوم. بله یو ډېره همه خبره چې تاسو ته مخکې ما ویلو چې بعضې وروڼه هغه وي چې هغوی د موبایل استعمال نه کوي، یعنې هغوی سره دا موبایل وي خو دا وړوکې موبایل وي ورسره د ټچ موبایل استعمال نه کوي او نه د یوټیوب استعمال کوي. زه خپله فیسبوک نه کوم، بس صرف د یوټیوب کوم او یوټیوب صرف دې دپاره کوم چې د کتونکو ته څه نه څه هغه پیدا ورسي، صرف دې دپاره. نور زما مصروفیات او درسونه ډېر زیات دي خو زه بیا خو هم د دې لپاره وخت وباسم. بهر کې نو که د ستا اولاد نافرمانه وي نو د نافرمانه اولاد د نیک جوړولو دپاره او داسې جوړول چې د ستا هر یو حکم بالکل
هغې ته تابعدار او لاس په نام ولاړې. دې دپاره به تاسو یو ځای کې کښېنئ، 3 کرته به درود شریف ووایئ، درود ابراهیمي. کله چې د شپې وي د شپې چې کله د ستا دا بچي اوده شي، نافرمانه بچي دي هغه اوده شي، نو د ټول اول به 3 کرته درود شریف ووایئ، بیا به 1000 کرته یا شهیدو یا شهیدو یا شهیدو دا به ووایئ. دا صرف د یو وخت عمل دی. یا شهیدو یا شهیدو یا شهید دا به 1000 کرته ووایئ، آخر کې به بیا 3 کرته درود شریف ووایئ او خبره اترې به نه کوئ چا سره. ډایرکټ به ورشي، بچی دی، زوی دی، هر څوک دی، هغه چې په هر ځای کې پروت دی ته به ورشي او هغه باندې به شوف وکړي، د سر نه واله تر د خپو پورې، خپو نه بیا تر دغه پورې سره پورې چې مکمل هغه باندې هغه شوف وشي. شوف په داسې انداز کې کوي چې د ستا د خولې د لاړو د کم ذرات دي چې د ذرات ورشي په هغه باندې پروزي، او که چېرته هغه لرې وي نو بیا د لرې نه د خولې د لاړو د ذرات دي اگر چې تا سره خوا کې پروزي هغو ته دې ونه رسي، لیکن دا اوس سره دغه رنګې که په هغو باندې پرېوتل نو بیا چې کوم دی ډېره ښه ده، لیکن که تاسو ورته نږدې نه شئ ورتلی نو د لرې نه تاسو هم دا دم تاسو چې کوم دی اچولی شئ. دې سرې به یو عمل بل هم کوي. د قرآن مجید یو آیات دی، وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي إِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. دا آیات مبارک به د هر مانځه نه پس یو کرت وی، لیکن دلته کې یو کار کوي، وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي. چې کله دغه ځای ته ورسې نو په دغه ځای کې د دې ذریتي په ځای کې به د خپل الک د خپل ماشوم الک وي، غټ وي، ارس وي، د هغه دا به چې کوم دی په ذهن کې ساتي حاضر چې یا الله دغه اولاد زما د ده چې کوم دی اصلاح وکړي. نو داسې لکه مثلا واصلح لي فی ذریتي، نو دلته کې زما لکه مثلا چې کوم دی زما بچی دی او د هغه نوم دی عمر، نو دلته کې به زه ذهن ته راولم عمر، نو دا به ذهن کې راولي، په خولې باندې به نه وي. دا د ورته بیا آیات مبارک، نو دا به د هر منځه نه پس یو پیاړی لازما وي. او دا کم د یا شهیدو هغه ذکر مې ورته وښولو، د یا شهیدو دا ذکر چې دی دا به صرف یو ورځ کې اضافي او کوتاه کولو خیر دی، لیکن دا صرف د یو ورځې دم دی. د هر منځه نه پس یو کرت دغه چې دی آیات مبارک وایه، واصلح لي فی ذریتي انی تبت الیک و انی من المسلمین.